د لوی او بخون کې خدای په نامه درنو دونکو سلام ده. نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن چهارشنبه د 1403 کال د لړم نهمه چې 2023 کال د اکتوبر له 13 سره برابر ده. په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره د دوهې د څلورمې غونډې د څرنګوالي په تړاو بحثونه. لا تروسه د دوهې د راتلونکي څلورمې غونډې د جوړېدو نېټه نه ده مشخص شوې، خو داسې انګېرل کېږي چې د روان زیږیز کال په ډسمبر میاشت کې جوړه شي. امید شته چې دا غونډه هم مثمره او د مسایلو حل سره مرسته وکړي. نشست موجود بتونه طور زمینه را قسمی مساعد بکنه که از این مرحله گذار بکنه امارت اسلامی. د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو پر پراختیا ټینګار. په پاکستان کې د اسلامي امارت د سفارت سرپرست وایي په پاکستان کې ناامني د افغانستان او د سیمې پر هیوادونو هم اغیز لري. د افغانستان اسلامي امارت او د افغانستان خلک د افغانستان ولس هېڅ ګوندې په چارو کې نه مداخله کول غواړي او نه په هغه کې موږ لاس لرو، بلکې موږ د یو ثبات په خپل هېواد کې هم غواړو، په سیمه کې هم غواړو. په هرات کې د مسګرۍ د لرغوني صنعت رکود. په هرات کې د مسګرۍ د څه باندې اویاو کارخونو له ډلې اوس یوازې څلورې فعالې. بازار ونه وو، بازار مې خراب ده. انا له ما مونږ نیم به دوی دی کوم ام دوی دی کوم مو خود مو مو خود مو نه خود مو نمی چلم. په کابل کې له نهو کورنیو بنسټونو سره د همکاریو د هوکړو لاسلیک کېدل. یاد بنسټونه به په دې هوکړو سره په 12 ولایتونو کې د مسلکي او حرفي زده کړو لپاره زمینې برابرې کړي. او په غزه کې فلسطینیانو ته د بشري مرستو د نه رسېدو په تړاو اندېښنې. د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د امریکا استازي ویلي د فلسطین د ولسي وګړو سره د مرستو په تړاو د اسرائیل څرګندونې له عمل سره مطابقت نه لري. له دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه سمیع الله امینی. په ملګرو ملتونو کې د قطر دایمي استازي په سولې او سیاسي چارو کې د ملګرو ملتونو له مرستیالو سره په کتنه کې د دوهې د څلورمې غونډې د جوړېدو د څرنګوالي په تړاو خبرې کړې دي. د قطر د بهرنیو چارو وزارت د خبر پاڼې له مخې دواړو لورو په دې کتنه کې د دوهې په راتلونکي څلورمه غونډه کې د درېمې غونډې د لاسته راوړنو او پایلو پر استفادې ټینګار کړی دی. په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر هم ویلي که د دوهې د راتلونکي څلورمې غونډې اجنډا له اسلامي امارت سره شریک او د سرپرست حکومت شرایط ومنل شي، نو د اسلامي امارت پلاوی به هم په یاده غونډه کې ګډون وکړي. د ویل ده چې لا تر اوسه د دوهې د راتلونکي څلورمې غونډې د جوړېدو نېټه نه ده مشخصه شوې، خو داسې انګېرل کېږي چې د روان زیږیز کال په ډسمبر میاشت کې جوړه شي. په ملګرو ملتونو کې د قطر دایمي استازي په سیاسي او د سولې په چارو کې د ملګرو ملتونو د لوی منشي له مرستیال سره په لیدنه کې د افغانستان په اړه د دوهې د درېیمې غونډې د پایلو په اړه خبرې وکړي. د قطر د بهرنیو چارو وزارت په یوه خبر پاڼه کې وایي چې اولیا احمد بن سیف آل ثانی او روزماری دیکارلو د دوهې په څلورمه غونډه کې چې ټاکل شوې په دوحه کې ترسره شي، د دوهې له درېیمې غونډې د ترلاسه شویو مثبتو پرمختګونو د کارونې پر اړتیا او د هغې له پایلو پر ګټنې ټینګار وکړ. سه نشستی که در دوحه برگزار شد دستاورد ملموسی که بستر به تعامل از چارچوب دیفکتو به دیجور ایجاد کرده باشه نتونست بکنه. امیدوار هستم که نشست موجود بتونه طور زمینه را قسمی مساعد بکنه که از این مرحله گذار بکنه امارت اسلامی. په ورته مهال په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر رئیس وایي چې که د دوهې د څلورمې غونډې اجنډا د غونډې له جوړېدو مخکې له اسلامي امارت سره شریکه شي او د اسلامي امارت شرایط هم په پام کې ونیول شي، د اسلامي امارت پلاوی به د دوهې څلورمه غونډه کې ګډون وکړي. که د راتلونکي دوحه څلور غونډې اجنډا هم مخکې له مخکې د اسلامي امارت سره شریکه شي او زموږ اجنډا هم په پام کې پکې ونیول شي، نو امید شته چې دا غونډه هم مثمره او د مسایلو حل سره مرسته وکړي.
راتلون کې غونډې هم هر غونډه که څلورمه غونډه وي که پنځمه غونډه وي چې د افغانستان په حق له دایریږي او د افغانستان د اسلامي امارت استازي په هغې کې پر مانا ګډون وکړي، یعنې ماناداره ګډون ولري، نو هغه غونډې به انشاءالله هم د افغانستان د اسلامي امارت او هم د افغانستان د وګړو د خلکو په خیر وي. قطر د افغانستان په وروستیو سیاسي بدلونونو کې له اغېزناکو هېوادونو څخه و او د ملګرو ملتونو په کوربتوب د افغانستان لپاره د هېوادونو د ځانګړو استازو په حضور سره لږ تر لږه درې نړیوالې غونډې جوړې کړې. د ویلو ده چې لا هم د دوهې د غونډې جوړېدل روښانه نه دي، خو ښایي دغه غونډه د روان زیږدیز کال تر وروستیو پورې ترسره شي. د روسیې د سنا مشرې په پاکستان کې ویلي چې د سیمې او نړیوالو مسایلو په تړاو د اسلام آباد او مسکو دریځونه سره نږدې دي. د نوموړي په باور په افغانستان کې د سولې او ثبات او همداراز د منځنۍ اسیا د امنیت د تضمین په تړاو هم د دواړو هېوادونو دریځونه سره نږدې دي. کولی شو ډاډ ورکړو چې په ډیری نړیوالو کړنو کې زموږ چلند ډیر سره نږدې دی. زموږ هېوادونه هم په افغانستان او هم په سیمه کې د امنیت خوندیتوب ته لیواله دي. په اسلام آباد کې د اسلامي امارت د سفارت سرپرست ویلي اسلامي امارت هیڅ یوې ډلې ته یې اجازه نه ورکوي چې افغان خاوره د پاکستان پر ضد وکاروي. سردار احمد شکیب د پاکستان، افغانستان او منځنۍ آسیا د اقتصادي اړیکو د تقویت تر سرلیک لاندې په یوې غونډه کې زیاته کړه چې په پاکستان کې ناامني د افغانستان او د سیمې پر هېوادونو هم اغیز لري. د نوموړي په وینا د افغانستان، پاکستان او چین ترمنځ درې اړخیزې همکارۍ د سیمې د هېوادونو په وصل کې مهم نقش لري. په اسلام آباد کې د اسلامي امارت سفارت شانزفیر د اسلام آباد د سیمه ییزو مطالعاتو په موسسه کې د پاکستان، افغانستان او منځنۍ اسیا د اقتصادي اړیکو د پیاوړتیا تر عنوان لاندې غونډه کې ویلي چې په پاکستان کې ناامني پر افغانستان او ټولې سیمې منفي اغېز کوي او ټینګار یې وکړ چې افغانستان په خپل ګاونډ کې جګړې ته لیواله نه دی. سردار احمد شکیب د خپلو څرګندونو په یوه برخه کې زیاته کړې هیڅ ډلې ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد وکاروي. د افغانستان اسلامي امارات او د افغانستان خلک د افغانستان ولس هیڅکله د هیڅ ګاونډي په چارو کې نه مداخله کول غواړي او نه په هغه کې موږ لاس لرو، بلکې موږ د یو ثبات په خپل هېواد کې هم غواړو، په سیمه کې هم غواړو او ښه روابط غواړو ټولو ګاونډیانو سره. امارت اسلامي افغانستان باید به همسایه ها نشان بده که د امور داخلي هیچ کشور همسایه مداخله نمیکنه و همیشه میخواهد با همسایه ها روابط نیک داشته باشه. ښاغلی شکیب دغه راز ټینګار کړی چې د سیمې هېوادونو ترمنځ اقتصادي همکاري به نه یوازې د سوداګرۍ د پیاوړتیا لامل شي، بلکې د سیمې له ټیکاو سره به هم مرسته وکړي. د اسلامي امارت د سفارت شانزفیر د افغانستان او پاکستان ترمنځ د مدرنې سوداګرۍ د تړونونو نشتون، د بندرونو هر وخت تړل کېدل، د ګمرکي اسانتیاو محدودیت او د طرفو یو اړخیز او ناڅاپي لوړوالی د دواړو هېوادونو ترمنځ د سوداګریزو او اقتصادي اړیکو د ښه والي پر وړاندې ستر خنډ ګڼي. غوښتنه به دایي چې که چېرته پاکستان او افغانستان په ګډه باندې یو ماډرن اګریمنټ، یو معاصر معاهده ولري تجارتي، او د دې مسایلو باندې ډېر فوکس وکړي شي، د تجارت او ترانزیت په وړاندې هر ډول خنډونه چې دي هغه له منځه ولاړ شي. بل لور ته د سیاسي چارو ځینې کارپوهان په دې اند دي چې له نورو هېوادونو په ځانګړې توګه پاکستان سره د افغانستان د سیاسي او اقتصادي اړیکو ښه والی او پیاوړتیا د اوسنیو ستونزو په حل کې مهمه ده. برآن است که افغانستان روابط خوب و دوستانه با کشورهای همسایه و در گام دوم با کشورهای منطقه داشته باشه و افغانستان جغرافیش یک دهلیز اقتصادی هست. پاکستان میتونه از این دهلیز اقتصادی در تجارت با آسیای مرکزی استفاده موثر داشته باشه. سردار احمد شکیب ویلی چې د افغانستان، پاکستان او چین ترمنځ درې اړخیزې همکارۍ سیمه سره نښلوي. د کډوالو او رسیدونکو چارو وزارت سرپرست په نورو هېوادونو کې له افغان کډوالو غواړي چې د کوربه هېوادونو قوانینو ته درناوی وکړي. خلیل الرحمن حقانی زیاته کړي چې افغان کډوال باید په کوربه هېوادونو کې له هر هغې چارې ډډه وکړي چې ورته ستونزې جوړیږي. نوموړي لوګر ته د خپل سفر په ترڅ کې په اړه کړي چې په هېواد کې اسلامي نظام حاکم دی او ورسره ټول هېواد امن و امان دی.
د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست لوګر ولایت ته د سفر په لړ کې له افغان کډوالو غوښتي چې د کوربه هیوادونو قوانینو ته درناوی وکړي او له هغو کړنو ډډه وکړي چې ستونزې رامنځته کوي. خلیل الرحمن حقانی دغه راز وایي چې په هیواد کې اسلامي نظام حاکم دی، امنیت خوندي دی او ټول کډوال باید په خپله خوښه هیواد ته راستانه شي. باید چا په داخلي کارونو کې هیڅ قسم مداخله ونه کړي او نه جنایي جرمونه وکړي، بل که دی هلته ښه وخت تیر کړي. نور غوښتنه به دا ده چې دی څومره زر کولی شي باید دی خپله وطن ته ستانه شي، هغه مزدوري، هغه پانګونه، هغه ژوند په خپل وطن کې وکړي. په ګاونډیو هیوادونو کې میشت یو شمېر افغان کډوال وایي چې کډوال نه باید په زوره وویستل شي، ځکه ډیری کډوالو په ځینې هیوادونو کې پانګونه کړې ده. دیرش لکه افغان مهاجرین دلته ژوند لري، دلته کورونه دي، دلته کاروبارونه دي، دلته تجارتونه دي. داسې په منډه د دوی وستل چې دي، هغه به ډېر زیات ضرورونه د ځان سره ولري، ډېر زیات مشکلات به ولري. افغان مهاجرین دلته ډېر په غټ تعداد کې کاروبار لري په د افغانستان، د پاکستان په څلورو واړو صوبو کې. با اون کشورها رایزنی و گفتمانهای سیاسی داشته باشد و در مرحله دوم این که هر مهاجری که میخوان به کشور بازگشت بکنند به صورت داوطلبانه باید اقدامات اولیه را در اختیار این عزیزان قرار بدن و بتونن اون اسکان مجدد در کشور و جذب سیستم کاری افغانستان بشود. در پداسه حال که ده چی افغان کډوال په وروستیو میاشتو که په ګاونډیو هیوادونو په ځانګړې توګه ایران او پاکستان کې د پولیسو له بد چلند څخه شکایت کوي. په هرات ولایت کې د مسګرۍ د څه باندې اویاو کارخونو له ډلې اوس یوازې څلورې فعاله دي. په دې وروستیو کلونو کې په هرات کې ډیری مسګرانو د دغه تاریخي صنعت د ځوړتیا له امله دغه کسب پریښی او ځینې بیا له هېواده هم وتلي دي. په هېواد کې د کافي مسو د نشتوالي له امله د مسینو لوښو بیې لوړې دي او له همدې امله د خلکو لیوالتیا ورسره کمه شوې ده. اتیا کلن عبدالله نږدې ولسیزې کېږي چې هرات ښار کې مسګري کوي. نوموړی دلته د هرات په ښار کې د مسګرۍ صنعت د لوړو او ژورو شاهد پاتې شوی دی. هغه وایي هغه مهال چې د مسګرۍ صنعت غوړېدلی و له پلار سره یې په دې کارخونه کې کار پیل کړ، خو دا مهال چې زوړ شوی دی د مسګرۍ صنعت د لمنځه تللو له ګواښ سره مخ دی. بازار ونه و، بازار مې خراب و. انال ما موندیم به دودی کن، هم دودی کن ما خود ما خود ما نمی خود ما نمی چلم. دوش پیتکلن مهدی صفدرزاده لنیمی پیده زیاد مودکیگی چی ده مزگره کار کوی. ده هغه په خبره په تیرو کلونو که ده بازار که لاویا زیادی ده مزگره کارخونی فعالوی، خو ده محل ده دلی ده مزگره چلور کارخونی په گران خپلو فعالیتونو تا دوام ورکوی. ده مزگر وای دیره مسلکی مزگران و هرات که ده مزگره صنعت لزورتیا سرا گوانده و هیوادونو تا تلیدی دی او حل تا په کار بخت دی. مردم به وجو اولی بیدم به مس و بدانه بگیر آچه تو قاشق دخورین و مس بیدار دگه همه دیگاه کلون و خورد و کلون و بزانه بگیر و خورد و خوری و چایناک و همه شه اینا میسی بیدار. دا ده هرات ده مسگره بازار ده. تر تیرو تو کلون و پوری ده بازار که ده مسگره صنعت وری دلی و بخوا ده هرات خار په زینو برخو که هم ده ده بازار ده مسگرانو ده چتک و زوگ آوری دل که ده. خدا محال ده ده چتکونو غک لیو مسگره تر بل هغ پوری نرسیگی. زایات ما را از ما میخرن کیلو به 400 میره به پاکستان، با ما ورق از ایران میارین کیلو 1000 برای ما تم بشه. اگه مثل بگونم من دولت چیز خونه برای همین مسکر ها خبیر برای از این ها مثل وارش شه بیایه مثل خود افغانستان پس همین کار شروع کنم خوبه. مثل هور گیرون زیاد دیومه نمیخره کاته همون چیزی هم که ما داریم به خارج میره. مزګري د هرات له پخوانیو صنایعو له ډلې ده چې مخینه یې سلګونه کلونه پخوانۍ ده. مزګران د هېواد دغه تاریخي صنعت له منځه تللو ګواښ اندېښمن کړي او په خبره چې دغه بازار کې به د مزګرانو د څټکونو غږ د تل لپاره غلی شي. په کابل کې د هوا د ککړتیا کچې له ډېرېدو سره د چاپېریال ساتنې ملي ادارې او د ټرافیک عمومي ریاست د هوا د ککړتیا له ډېرېدو او همدارس د مخنیوي لپاره له خپلو حدسو خبر ورکوي.
د ژمی موسم لر نږدې کېدو سره په کابل ښار کې د هوا ککړتیا هم زیاته شوې ده. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې د مسؤلینو په وینا د استهلاک شویو موټرونو موجودیت او د ژمی په موسم کې د سونتوکو زیاته کارونه په پلازمینه کې د هوا د ککړتیا اصلي لاملونه دي. د یادې ادارې د هوا د ککړتیا د تنظیم او کنټرول رئیس وایي چې د یادې ادارې د عملیاتي پروګرام له مخې د کابل په ګډون په شپږو لویو ولایتونو کې هغه لوړ پوړیزې ودانۍ کارخونې او استهلاک شوي موټر چې د هوا د ککړتیا لامل کیږي په جدي توګه کنټرولیږي. این پلان نه تنها به شهر کابل بلکه به شش ولایت بزرگ کشور همزمان در حال تطبیق است و بخش دیگه که فابریکات اینا است در مجموع یا به شکل جدی کنترل میشه، در صورتی که دوزا باشد اینا مطابق به قانون فابریکات صنعتی یک روز در مجموع فعالیت از اینا توقف داده میشه. په ورته مهال د ترافیکو لوی ریاست هم وایي چې د چاپیریال ساتنې له ادارې سره په همغږۍ د لوګي تولیدونکو موټرونو د راټولولو لړۍ پیل کړې او هره اونۍ له کابل ښار څخه لسګونه لیږدونکي وسایط راټولوي. موږ تقریبا په هفته وار شکل باندې په لسګونو موټر موږ د احصایې نه وباسو او لرې کوو یې. هغه که داس وسایل راځي چې مثلا بیخي د یعنې باید په دایمي شکل څخه حذف شي. بلورته د پلازمینی او شمیر اوسیدونکو د چاپیریال ساتنې ادارې له مسولینو غواړي چې د هوا ککړتیا مخنیوي ته لا ډیره پاملرنه وکړي. و ای توجه شوه به خاطر ځکه یګانه علت او دلیل آلودگی هوا فابریکای است که بسیار مواد سوخت غلیظ استفاده میکنه. نه تنها که باعث آلودگی هوا میشه، باعث آلودگی صوتی نیز میشه و مثلا موتورایی که مثلا که قابل استفاده نیستن و بازم شهروندان آنها را مثلا با هم میگردانن باید جلوی آن را گرفته شود. دا په داسې حال کې ده چې هر کال د ژمی موسم له رسیدو سره په کابل او څو نورو لویو ښارونو کې د هوا ککړتیا زیاتیږي، هغه مسله چې تل د هیوادوالو له نیوکو سره مخ شوې ده. د صنعت او سوداګرۍ وزارت له نهو کورنیو بنسټونو سره د څه باندې درې میلیونه ډالرو په ارزښت د همکاریو د هوکړو له لاسلیک کېدو خبر ورکوي. د دغه وزارت ویاند وایي د دغو هوکړو له مخې یاد بنسټونه به په دې هوکړو سره په دولس ولایتونو کې د مسلکي او حرفي زده کړو لپاره زمینې برابرې کړي. د کانونو او صنایعو خونه په بازار او تولیدي کارخونو کې په بېلابېلو برخو کې د مسلکي او حرفي کسانو اړتیاو ته په نغوت سره د دغه ډول پروګرامونو له جوړېدو هرکلی کوي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې د یاد وزارت سرپرست د مسلکي او حرفوي زده کړو د پروګرامونو د پلي کولو لپاره له نهو کورنیو بنسټونو سره د همکارۍ هوکړه لیکونه لاسلیک کړل. د دغه هوکړه لیکونو له مخې د حرفوي او مسلکي زده کړو دغه پروګرامونه په کابل، پروان، میدان وردګ، هرات، بلخ، بغلان، سمنګان، فاریاب، نیمروز، جوزجان او بادغیس ولایتونو کې پلي کیږي. قرار است این نوع مؤسسه داخلی پروژه هایشان را به ارزش مجموعی بیشتر از 3,228,000 دلار جهت تقویت بنیاد خانواده ها و افراد بیکار جامعه از طریق آموزش ها و مهارت های حرفه‌ای و مسلکی در ولایت های کابل، پروان، میدان، وردک، هرات، بلخ، بغلان، سمنگان، فاریاب، نیمروز، جوزجان و بادغیس تطبیق نمایند. ورته مهال اقتصاد وزارت هم د هیوادوالو د اقتصاد د پیاوړتیا لپاره د حرفه‌ای او مسلکي زده کړو ترلاسه کول مهم ګڼي. حمایت نهادهای بین المللی و موسسات غیر دولتی از تشبثات کوچک و متوسط نقش موثری در ایجاد فرصت های شغلی، توانمندسازی اقتصادی خانواده ها، ظرفیت سازی و آموزش های عرفوی در بخش توسعه تجارت و بازاریابی در ولایت مختلف گردیده سبب کاهش تدریجی میزان فقر می گردد. د کار او ټولنیزو چارو، اقتصاد، صنایع او سوداګرۍ وزارتونه د سرپرست حکومت له هغو بنسټونو څخه دي چې وخت په وخت د کوچنیو متوسطو تشبثاتو د پراختیا، د ښځو د ځواکمنتیا او د کوچنیو صنایعو په برخه کې له بهرنیو او کورنیو بنسټونو سره په بېلابېلو برخو کې د همکارۍ هوکړه لیکونه لاسلیک کوي. په المار تلویزیون کې مو خبرونه همدومره و. خو تر لږ ځنډ وروسته په ترو نیوز کې دوام مومي.